السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. کتونکو زم بلال حمزه او تاسو ګوره جرار ټیکنیکل چینل. کتونکو په دې ویډیو کې اس طرح یو وړي کې شان پیام شیر کوم. هغه دا دی چې ما مکمل ویډیوګانې د اډاب اډیشن خپل چینل جرار ټیکنیکل ته اپلوډ کړي دي او زما دا اراده وه چې زه نورې ویډیوګانې هم دغه شانتې د آډیو په باره کې تاسو ته وړاندې کړم. خو چونکې زما داسې یو دوه ویډیوګانې دي چې په هغې باندې اډاب کپنی والا ایکشن اغشته دی او هغې دا خبره پکې څرګنده کړې چې دوی سره لایسنس نشته دی او زمونږ د اډاب کپنی ویډیوګانې جوړوي او یوټیوب ته اپلوډ کوي. هم بیا هغه شانتې یوټیوب والا زما په ویډیوګانو باندې ایکشن واغشتو او په دوو ویډیوګانو باندې کمیونټي ګایډلاینز ټریک راغو. که دغه رنګې په دوو نور باندې راغو نو زما جرار ټیکنیکل چینل به ټول هم ډیسیبل شي. نو د دې دپاره ما دویم چینل بیا جوړ کو چې کوم مکسکراپ ویډیوګانې دي هغه به تاسو ته وړاندې کوم په جرار پروډکشن باندې. تاسو په یوټیوب کې جرار پروډکشن چینل سرچ کې او مخامخ به تاسو ته راشي جی پی دی خوا تاسو ته مخامخ کاري دا به تاسو کولو کې او دا به تاسو ضرور سبسکرایب کې دی. خو ګورئ ما دا یې سبسکرایب کو چې دا تاسو دغه شان دي سبسکرایب کړئ نو انشاءالله د مسکراپ ویډیوګانې او د اف ال سټوډیو ویډیوګانې به تاسو ته انشاءالله تعالی په دې باندې ملاویږي. ما یو ویډیو د مسکراپ دې ته اپلوډ کړم دا او د دې نه بعد به ورته نور انشاءالله په نمبر اپلوډ کوم. خو تاسو یو مهرباني ضرور وکړئ چې دې ته چینل ته راشئ او دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. په هغې چینل کې به زه هم ویډیوګانې اپلوډ کوم د موبایل په باره کې دغه شانتې نورې د کمپیوټر په باره کې خو چې دا سافټویر چې هغه موږ باندې ایکشن نشي اغشتی. نو په دې کې به انشاءالله تعالی چې دی نو زه د مسکراپ ویډیوګانې اف ال او دغه شانتې نورې ویډیوګانې دې ته هم اپلوډ کوم او هغې جرار ټیکنیکل ته به هم اپلوډ کوم. خو تاسو یو مهرباني وکړئ ضرور دې چینل ته راشئ او دا سبسکرایب کړئ. خو بله خبره مې هم یو په ذهن کې راغله چې داسې ملګري پکې بعضې وینم چې مخکې ورځو کې یو کمنټس راغلو چې په هغې کې ووایي چې ما ته دا لینک راولېږه د څه په باره کې لینک یې یادولو تقریبا آی تھنک چې پورټوجي په باره کې وی راولېږه که نه رالېږې زه چینل انسبسکرایب کوم. نو ما ورته څه وویل چې بالکل تاسو چینل انسبسکرایب کولی شئ. خو اصل کې خبر دا ده چې په دې باندې ما ته هېڅ پیدا نشته. زه که دا ویډیوګانې اپلوډ کوم نو آلریډي زما چې کوم د دی جیمیل دی دا آلریډي د دې ایډسن ډیسیبل دی د هغه بل ایډسن آلریډي ډیسیبل دی. خو بیا هم د ستاسو دپاره زه دا وړاندې کوم چې تاسو ترې څه ناڅه زده کړه وکړئ. ښه بل کمنټس راغلو چې د اف ال سټوډیو ویډیوګانې شروع کا ګینې موږ چینل انسبسکرایب کوو. او ما ورته دا وویل چې بالکل تاسو انسبسکرایب کولی شئ او د دونه وخت لپاره د چینل سبسکرایب کولو ډېره مننه. نو مینهوالو که څوک غواړي چې موږ د بالکل صحیح چیز زده کو ځکه چې زه داسې چینل ما په یوټیوب باندې لا تر اوسه پورې پیدا نه کو په پښتو ژبه کې چې تاسو ته د اډاب اډیشن یا دغه رنګې د مکسکراپ ویډیوګانې او یا سونی ویګاس وغیره ویډیوګانې تاسو ته بالکل صفا طریقې سره ښودلې وي او کلیر طریقې سره تاسو ته هر افیکټس وړاندې کړي وي. نو دغه شانتې چینل لا تر اوسه پورې خو ما نه دي لیدلی او که ویم نو پای کې به داسې یو څو ویډیوګانې وي چې هغه به مطلب مې دا دی چې پوره طریقه سره به تاسو ته کورس نه وي وړاندې شوي. مطلب دی د لومبنۍ ویډیوګانې د سافټویر انسټالېدو نه واله تر د اخره پورې آډیو جوړېدو پورې ویډیوګانې پکې مکمل په یوټیوب باندې نه وي او موږ اپلوډ کړي نو په هغې باندې موږ ته اډاب اډیشن چې نو ایکشن واغشتو او که دوو ویډیوګانو باندې نور دغه شانتې هغې ایکشن واغشتو نو زموږ چینل چې دی هغه به ډیسیبل شي او سسپینډ به شي. نو تاسو مهرباني وکړئ دې چینل ته راشئ. ضرور محمد بلال فی الحال لیکلی شوی دی خو دا خو ما ورځ دې مخکې جوړ کړو نو دا به انشاءالله ټیک شي. خو جرار پروډکشن چې دی نو دا چینل دی جی پی تاسو ته مخامخ ښکاري او دې ته به انشاءالله تعالی چې نورې ویډیوګانې زه دې ته اپلوډ کوم د آډیو په باره کې. نو ضرور ویډیو هم لایک کړئ، نور ملګرو سره هم شیر کړئ او دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. والسلام.